د کوټې د میټروپولیټن په چمن کې د هر عمر خلک راټول شوي دي. اتړونه، سندرې او میلې کوي. د پښتون کلتور نړیوال ورځ لمانځي. پر سر یې کندارای پاچ، په غاړه صدرۍ او په پښو مچڼې. دې لمانځغونډې ته راغلی سلیم خان سالار وایي: مچڼې مې په پښو دي، چې دا د زاړه کندهار د کلتور یو حصه ده. پاج مې تړلی دی، که څه هم اوس هم پاج تړل کېږي. لونګۍ خو دلته په دې سیمه پښتونخوا کې ډېره باب ده. دا د کندهار یا د افغانستان پر سطح باندې پاج ډېر په خوند باندې تړل کېږي. د میټروپولیټن د چمنی ترڅنګ په میر نصیر خان نوري کلتوري حال کې په پښتو اکیډمۍ کوټه کې او د بلوچستان په نورو پښتني سیمو کې د قامپاله سیاسي ګوندونو ترڅنګ د ټولو پښتنو له لوري دا ورځ په زیات شوق او خوند سره نن د جمعې په ورځ لمانځل کېږي. د رحیم الله په نامه ځوان وایي: د پلار او نیکه کلتور او ثقافت د ژوندي ساتلو لپاره داسې ورځې لمانځل ضروري وي. ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. دا زموږ درېیم اختر دی. موږ د خپل نوي نسل ته زیمته بلدی د خپل موږ دلته سره راغونډ شو، د زموږ کلتوري ورځ جوړ کړو، زموږ د پښتانه د تاریخ د راژوندي کېدلو لپاره. په میټروپولیټن چمن کې د پښتنو نجونو له لوري هم کلتوري سټالونه لګول شوي دي. د کوټې د سره پلسیمې اوسېدونکي بدرۍ جمال همزولي او د دې همزولو نجونو له خپلو کورونو څخه د ورځني استعمال او کلتوري شیان دې سټال ته راوړي. سړوبۍ ورته وایي، هغه دی کټو ده او نور د ښځې لاس باندې جوړې د مري ګنډو خولۍ دي، هغه دی نور چرمو کار دی. په چرمو څخه کم بالښتان جوړ شوي او کم د یعنی د خونې استعمال لپاره نیالیان شانس جوړ شوي، هغه ټول دی. شنونکی یو لیکوال انجینیر ګلزمان په خبره: د پښتنو کلتور زرګونه کاله زوړ تاریخ لري او نړۍ د پښتنو له کلتور څخه ډیر څه ترلاسه کړي دي. تقریبا تاریخ دانان یې چې په 5000 کلو ده. دا رومزدا له زرتوش زواخه بیا تر بودا پورې، بیا له بودا زواخه تر آرین، تر سب کانټیننت ته چراغو. دا کلچر دوی راوړی دی. بیا له دا کلچر زاد یورپینو انلایټنمنت او ریشنالیزم پلس د هندستان هغه او د هتا کې ډیر د لو نیچر یعنی دا نن سي د کومه مسله د کلایمیټ چینج دا پکشي دا ټول له دغه فائدہ اخیسته. پښتانه کلچر د ته بدبختی دا د دلته صرف ریوی ورځ دی پوری یو ریلیشنلستیک محدود کی او دوی دا وایي چې بس دا ننګ پت غیرت او دا کلچر په مادي شکل کېم وی او په غیر مادي شکل کېم وی. دا د شپږ کروڑ انسانانو کلچر دی. د دوی د ژوند وی اپ لایف زندگی د دوی خوې بوې ناست ولیاړه ډریس خوراک دا ټول په دغه راځي. په کوټه ښار کې په کال 2015 کې د پښتو په نړیوال کانفرنس کې د پښتنو سیاسي ګوندونو مشرانو، سیاسي فعالانو، د لروبر ادیبانو، شاعرانو، لیکوالانو، استادانو، تاریخ پوهانو په شریکه سره دروستم سپتمبر د پښتون کلتور نړیوال ورځ وګرځوله او له هم هغې ورځې څخه دغه ورځ په ټوله نړۍ کې لمانځل پیل شوي او کال تر بل یې مینهوال زیاتېږي. حفیظ الله ستوري، شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.